سلامونه ستړي مې سید شوی د لس بجو خبرونو ته خره خلاص نن یک شنبه د دیار لسو او نهنې وم هجل مریس کال د سلوغې د میشتې 15 او د 2020م زګدیس کال د جنوري د میشتې 15 نیټه په سر کې د مهم خبرونو سرټکی د افغانستان بانک د کارکونکو پر موټر د بريد په پایله کې د دریو کسانو مرګ ژوبله د طالبانو د بریدونو د زیاتوالي له امله د سولې د بهیر په وړاندې د خنډونو رامنځته کیدل د تاوتریخوالي د زیاتوالي له امله له هېواد څخه د خبریالانو د تېښتې په اړه اندېښنې په روان کال کې د 300 تولیدي کارخونو د چارو د پیل په اړه د سوداګرۍ وزارت پخي او له دوو اونیو وروسته د ژغورونکو ځواکونو له لورې د یولس کان کیندونکو ژغورنه دا هم بشپړ خبرونه د کابل ښار په اتمه حوزه کې د افغانستان بانک د کارکونکو پر موټر د چسپکې ماین د چاودنې له امله درېو کسانو ته مرګ ژوبله واوښته په پوزیشنونو کې وایي له هغه ماینونو څخه چې په دې وروستیو کې ترې په ترهګریزو پیښو کې ګټه اخیستل کیږي ډېری یې له هېواد څخه بهر جوړیږي او ترهګرو ته په واک کې ورکول کیږي کابل نن یو ځل بیا د بمي چاودنې لیدونکی و نن سهار د کابل په اتمې امنیتي حوزې پورې اړوند شاشهیي سیمه کې د افغانستان بانک کارکوونکو په لیږدونکي موټر د نښلوونکي ماین چاودنه وشوه چې له امله یې د یاد بانک د مالي شخړو د هواري کمیسیون رئیس عبدالله دورانی له خپل ساتونکي سره ټپي او یو ساتونکی وژل شوی دی وخت کې ما دیدیم چې موټر انفجار کړ د داخل دوکان کارتن میوه د دست ما بود کارتن میوه دست ما افتید خود ما پروت کردیم یک لاده د قباد دیدیم چې موټر د می سایه استاد است دود او سنگ او خاک او باروت او گپ سخن د محل تیت پاشان است پیش رفتیم دیدیم کمیش د سیت پشتر یک نفر مسافر سرش معلوم میشه وقتی که دست پیش کردیم گفتیم زنده است یا فوت شدی دست خود بالا کرد اما که کردیم دروازه را واس کردیم این شخص از با پای خود از دستش گرفتیم از موتر بیرون شد آمد دم قصابی در آمد دلتا نزدی و سیگم از سهر اتباجی چرا پاسیدم و دلتا درز وشلو درز سرچ رووتم بار نو موټر کې چې کوم دی درې کسان دننه یو مړ او دوه زخمیان محمد انیس چې د کابل ښاروالۍ کارکوونکی دی تر هرې چاودنې وروسته د پیښې سیمه پاکوي نوموړی وایي د کابل امنیتي وضعیت ستومانه کړی او د جګړې پر ښکېلو اړخونو غږ کوي چې تاوتریخوالي ته دی د پای ټکې کیږدي بسیار زیات خسته شدیم بسیار خسته شدیم دیگه توانایی بر ما نمانده توانایی نداریم برادر ما توانایی زیرتگه نداریم که فامیلی به یالت باشیم اولی بیچاره زنان تور بیچاره چی کنم ما خای چی کنم تو چی کنی او چی کنی چی چاره داریم غیر الله خدا و رحمت خدا هر روز این فجار دی غمون دی دوم را پتنگی چې مون خدا ته سوال کو چې خدا په دې ملک ته امن راولي دی افغانانو منځ کې اتفاق او اتحاد راولي پوزیشنون کی وای ډیرای نخلون کی ماینونه له هوا د بهر جوړ او د ترهګرو په واک کې ورکول کیږي یک مواد بسیار پیشرفته ای است که به کار بردم به کار برده میشه و هم قابلیت آتش دارن و هم قابلیت انفجار بالا را داره و این مواد و این آلات متاسفانه که از به دسترس کشورها قرار داشته می داشته باشند نه به دست گروه ها از طریق از اونها تمویل میشن از طریق از اونها آماده میشن و به دسترس گروه های تروریستی قرار میگیره دا دویم ځل دی چې د افغانستان بانک د کارکوونکو په لیږدونکي موټر چاودنه کیږي تر دې وړاندې هم د کابل په نهمه امنیتي حوزه کې د افغانستان بانک د کارکوونکو په لیږدونکي موټر د چاودنې په پایله کې دریو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړ ولسمشر غني وایي د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو جګړه نه ده بایللې او امریکا د افغان دولت د امنیتي او دفاعي ځواکونو شریک دی له دې سره سم د هېواد بهرنۍ چارو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې طالبانو د تاوتریخوالي په زیاتوالي سره د سولې په وړاندې خنډ رامنځته کړی په همدې حال کې ملي دفاع وزارت وایي په تیرو 24 ساعتونو کې د هېواد په شلو ولایتونو کې د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ نښتې رامنځته شوي دي ملي دفاع وزارت وایي چې په تیرو 24 ګړیو کې طالبانو د هېواد پر شلو ولایتونو برید کړی دی گروه طالبان در 24 ساعت گذشته در نزدیک به 20 ولایت کشور در مقابل نیروهای دفاعی و امنیتی افغان حملات خود را انجام دادند که نیروهای دفاعی و امنیتی افغان هم در حالت دفاعی فعال این عملات طالبان را دفع کرده رسانه راپور ورکړی چې فاریاب کې یو شمیر افغان امنیتی ځواکونه د مای چاودنې په پایله کې خپل ژوند له لاسه ورکړی او بلکې د طالبانو د برید په پایله کې څو سرتیري ټپیان شوي دي کندوز اروزګان بغلان میدان وردګ او د هېواد یو شمېر نورې برخې هم د نښتې لیدونکي وې
طالبان نو ما ډیر یو څه پختنه وکړای او څونه پرونه می ولید مالی دا تای سګه په امریکانو باندې داز نه کوي ملی اردو خو مسلمانان دي ملی اردو ولې ولې تاسو هغه کوي په همدې لړ کې ولسمشر غنی له شیعه علماو سره په لیدنه کې ویلي چې افغان امنیتي ځواکونو جګړه نه ده بایللې او د اسلامي جمهوریت مشروعیت هم په خپل ځای دی. ولسمشر همدارنګه د ناروې له لومړي وزیر سره د افغان سولې په اړه خبرې کړې او د یاد هېواد لومړي وزیر افغانستان کې د جګړې له امله اندېښنه پیدا کړې. نوموړي له طالبانو غوښتي چې ډېر ژر دې اوربان ته تیار شي. بهرنیو چارو وزارت هم په خپره شوې خبر پاڼه کې لیکلي چې طالبانو د تاوتریخوالي په پراخوالي سره د سولې پر وړاندې خنډ رامنځته کړی. یاد وزارت له پاکستانه غوښتي چې طالبان اوربان ته وهڅوي. پاکستان په افغانستان کې د سولې او امن د راوستو غرضي نه دی. همدا علت دی چې د طالبانو د خشونتونو د مرګ و بیر نه یوازې مخه نه نیسي، بلکې لا هدایات ورته کوي. قطر کې د افغان جګړې د پایته رسېدو لپاره هلې ځلې روانې دي. تر دې وړاندې طالبانو ویلي وو چې د قطر هوکړې ته ژمن دي او غواړي افغانستان کې جګړه د خبرو پر مټ حل کړي. امنیتي ځواکونه په راتلونکي کال کې د بریدونو لپاره د طالبانو له چمتووالي خبر ورکوي. د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار وایي طالبان د سولې د ټینګښت لپاره هیڅ ډول اراده نه لري او د پلمو په لټولو سره هڅه کوي چې وخت ضایع کړي. له بل لوري د امیري پوځ لوی درستیز وایي د طالبانو کړنې یوه استخباراتي پروژه ده او د افغانانو د ژوند د ښه والي لپاره هیڅ پروګرام نه لري. له بل لوري د ملي امنیت عمومي رئیس هم وایي په راتلونکي پسرلي کې به د نوې ځانګړې قطعې په رامنځته کولو سره د طالبانو بریدونه له ماتې سره مخامخ کړي. د راتلونکي کال په پسرلي کې له طالبانو سره د مخامخ کېدو لپاره د امنیتي ځواکونو چمتووالی په دې ورځو کې په دوحه کې د سولې خبرې اترې له ناورین سره مخامخ دي، خو په کابل کې له طالبانو سره د مخامخ کېدو لپاره چمتووالی نیول کېږي. اوس افغان حکومت د طالب جنګیالیو د بریدونو د مهار کولو لپاره ځانګړې عملیاتي قطعه جوړه کړې ده څو د طالبانو پر وړاندې جګړه وکړي. د کورنیو چارو وزیر وایي د دوی استخباراتي اطلاعات د دې ښودنه کوي چې طالبانو د راتلونکي کال په پسرلي کې د جګړې لپاره چمتووالی نیولی. تمام معلومات های استخباراتی اشاره به چنین نیتشان میکنن نیروهای دفاعی و امنیتی آماده دفاع از این سرزمین و جواب به تمام حملات مزدورانهشان میباشند. د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار وایي طالبان سولې ته هیڅ لیوالتیا نه لري او د پلمو له لارې د وخت ضایع کولو په هڅه کې دي څو په بریدونو لاس پورې کړي. د مذاکرې نه وروسته چې زمونږ ټیم راغللو د خپلو خلکو سره د مشورو دپاره افغانستان ته دوی ثابته کړه چې د دوی کور د دوی باداران چیرته دي، لاړل خپلو بادارانو سره خبرو ته. د پوځ لوی درسي طالبان د پاکستان استخباراتي پروژه بولي او په دې باور دي چې طالبان د تاوتریخوالي کمښت لپاره هوډ نه لري. آیا کدام طالب رهبر خود دیده؟ امی شورای را که نام ماندن نامای اصلی امی ملا را میفهمن؟ پس معلوم میشه که اینا یک پروژه استخباراتی است، عملکردشان هم عملکرد استخباراتی است، بحثایشان هم بحثای استخباراتی است. د ملي امنیت عمومي رئیس وایي افغان حکومت او امنیتي ځواکونه سولې او خبرو اترو ته ژمن دي او که چیرې دغه ډله سولې ونه مني جګړې ته چمتو دي. طی مثالهایی که ما آواز صلح بلند کردیم کسی که مخالفت کرده در مقابل صلح طالبا بوده و هیچ وقت به این مسئله لبیک نگفتن. په قطر کې د سولې خبرو اترو له دویم پړاو څخه شپاړس ورځې تیریږي. یوازې د اجندا د توحید لپاره له دریو رسمي ناستو پرته بله ناسته د دې پروسې د پرمختګ لپاره نه ده ترسره شوې. د قطر هیڅ ګپې نیست. طالبان منتظر ازي هستند که پالیسی حکومت نو آقای بایدن چی خواد باشه و بعد از او باز صحبت ها به احتمال قوی که شروع خواد شد. طالبانو تر دې مهاله د دې لوړپوړو امنیتي چارواکو د خبرو په اړه څه نه دي ویلي. له دې ټولو سره په داسې حال کې لوړپوړي امنیتي مسؤلین په راتلونکي کال کې د طالب جنګیالیو د بریدونو پر وړاندې له خپل چمتووالي خبر ورکوي چې پرون د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله ویلي و چې د طالبانو لخوا د تاوتریخوالي کچه په بېساري ډول لوړه شوې او اوس هم دوام لري، خو له دې سره نوموړی د دوهې د سولې خبرو اترو په اړه مایوسه نه دي. د امریکا نوی حکومت په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د وژلو له امله طالبانو ته د روسیې د انعام د ورکړې په اړه ادعاوې څېړي. په همدې حال کې طالبانو ته نږدې سرچینې دا ادعاوې بې بنسټه بولي.
جو بایدن د امریکای استخباراتي ځواکونو ته دند سپارل چې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د وژلو په موخه طالبان ته د روسیې د انعام ورکولو ادعا وکړه. امریکا باید روسیه د غیر مسؤلانه او له خصومته د ډکو کړنو له امله تر پلټنې لاندې ونیسي. خو د طالبانو یو شمېر پخواني غړي دغه ادعا بې بنسټه بولي او وایي د امریکې نوي ولسمشر دغه امر امریکایانو ته د ډاډ په خاطر وکړی. دا خبره چې رئیس جمهور نوي رئیس جمهور د امریکا کړی ده مطلق به د خپل خلکو د اطمینان دپاره کړې وي چې دا خبره سوې وه. زه بیا په دې خبرې کې نورم تلاش کوم، خو دا خبره په واقعیت باندې بنا نه ده. په همدې حال کې د ولسي جرګې ځینې غړي او سیاسي شنونکي وایي چې طالبان له یو شمېر هیوادونو سره اړیکې لري چې له هیڅ کس له سترګو پټ نه دي. امریکا با امتیازات بسیار کلان به طالبان و گفتگوها در محضر رسانه های بین المللی هم به اونها پرستیج داد و هم مشروعیت. طبیعی است که طالبان با برخی از کشورها از جمله ایران و چین و روسیه ارتباطات برقرار کرده و این پنهان از هیچ کسی نیست. زمانی که اتحاد شوروی سابق در افغانستان حضور داشتن، امریکا با تمام امکانات از مجاهدین حمایت کردن تا روسا رو ضربه بزنن و امروز روسا عین کار میکنن، از طالبان حمایت میکنن تا که از یک طرف انتقام خود از روسا میگیرن و از طرف دیگه هم من حیث همسایه افغانستان اما تهدیدات که متوجه روسیه است از این نگاه بران اینا هم مداخله میکنن. دغه سرګندونه په داسې حال کې ترسره کیږي چې د نیویورک ټایمز ورځپاڼې اته میاشتې مخکې راپور ورکړی و چې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د وژلو په موخه د روسیې استخباراتي ځواکونه طالبانو ته انعام ورکوي. په ټولنیزو پاڼو کې د پولیس منصوبینو د انځورونو په خپرېدو بندیز ولګول سو. کورنۍ چارو وزارت وایي هیڅ امنیتي سرتیری حق نه لري چې خپل انځور او یا ویډیو په ټولنیزو پاڼو کې خپره کړي. دغه بنسټ خبرداری ورکوي که په ټولنیزو پاڼو کې د پولیسو له لورې تبلیغات خپاره سي له قانوني چلند سره به مخامخ سي. په همدې حال کې څېړونکي او مدني فعالین د کورنۍ چارو وزارت د اګام شعاري او بې بنسټه بولي ټینګار کوي چې د دې کار پر ځای باید د هېواد امنیت د ټینګښت لپاره نوی کار ترسره کړي. د افغانستان د آزادو رسنیو د ملاتړ بنسټ یا نه له هېواد څخه د خبریالانو تیښته د اندېښنې وړ بولي او ټینګار کوي چې د دې وضعیت دوام معلوماتو ته د لاسرسي او د بیان د ازادۍ بهیر ته زیان رسوي. دغه بنسټ حکومت د خبریالانو د امنیت په ټینګښت کې په بې پروایۍ تورنوي او وایي د خبریالانو تیښتې د رسنیو ترمنځ سویره رامنځته کړې ده. په همدې حال کې په تازه کړنه کې د خصوصي ټلویزیونونو دا ویاندویان له هېواد څخه وتلي دي. د خبریالانو پر وړاندې د امنیتي ګواښونو وژون له ډېرېدو وروسته خبریالان یو له بل پسې د افغانستان د پرېښودو په حال کې دي، لکه څنګه چې په تازه کړنه کې مختار لشکري او فرحناز فروتن د خصوصي ټلویزیونونو دوه تنه چلوونکو هم افغانستان پرېښودلې. خبرنگاران به عنوان آسیب پذیرترین قشر جامعه بدون هیچ محافظت امنیتی در تیررس مخالفین قرار دارند و کم در این مدت نشنیدید از حوادثی که به جان خبرنگاران رخ داده. به همین خاطر من هم یکی از کسانی هستم که شاید برای مقطعی تصمیم گرفتم که در خارج از کشور زندگی کنم، اما وعده‌ای که به شما خواهم دادی بود که برخواهیم گشت. له هېواد څخه د خبریالانو تیښتې په هېواد کې د خبریالۍ پر چار درون سیوری غوړولی دی. سلسله ترورهای هدفمند خبرنگارا در یواخر از یک سو و ناتوانی حکومت و ویژه نهادهای امنیتی در مهار این تهدیدها از سوی دیگر سبب شده تا خبرنگارا یک به یک افغانستان را ترک بکنند و اونهایی هم که در افغانستان میمانند متاسفانه نمیتونن اونگونه که باید به اطلاع رسانی بپردازند. وظیفه پریشی چې خپل کاري وظایف ته نسی تللی او لای هم په وړاندې تهدیدونه دي او له بیرې کار ته نسی تللی. که دغه وضعیت دوام وکړي او دولت متوجه نسی، باوري یم چې نورې ستونزې به هم رامنځته سي او په رسنیو به مستقیما. په همدې حال کې نای له افغانستان څخه د خبریالانو د تیښتې په تړاو غبرګون ښودلی او وایي د دې وضعیت دوام د اطلاع رسونې او بیان ازادۍ پروسې ته زیان رسوي. دولت و بخصوص نهادهای امنیتي به ولایي وظایفی که برشان داده شده عمل نمیکنه. حکومت افغانستان وظیفه داره، وجیبه داره و مسئولیت داره تا زمینه سازی بکنه تا از فرار دوستای ما از جامعه خبرنگاری جلوگیری شود.
مخکې له دې آزاد خبریال نصرت پارسا هم د امنیتي ګواښونو له امله افغانستان پرېښودی دی او ترکیې ته ولاړ. له دې سره سره چې د کورنیو چارو وزارت د خبریالانو د امنیت خوندیتوب لپاره د یوې طرحې له جوړېدو خبر ورکړی و، خو تر دې مهاله د دې طرحې جزئیات وروستي شوي نه دي او له پلي کېدو یې هم کوم خبر نشته. په کندهار کې موخیزو وژنو د یاد ولایت اوسیدونکي سخت اندېښمن کړي دي. د کندهار اوسیدونکي وایي هره ورځ په یاد ولایت کې تر دریو پورې موخیزې وژنې رامنځته کېږي. له بل لوري سیمې چارواکي د دې وضعیت د بدلون لپاره د نوې طرحې له رامنځته کېدو خبر ورکوي. او د ولسمشر له لوري د مالیې د وزیر ګوښه کول یو توطیه او سیاسي اقدام دی. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دې مطلب څرګندولو سره له حکومته غواړي څو په وزارتخونو کې د سرپرستۍ بهیر ته د پای ټکی کېږدي. وکلای محترم له محمد جواد عثماني څخه وروسته عبدالحادي رغندیوال دویم وزیر دی چې د ولسي جرګې لخوا د باور رای له اخیستو وروسته د افغان ولسمشر لخوا ګوښه کړه شوی دی. له دې سره سره چې افغان حکومت د دې دواړو وزیرانو د ګوښه کولو له عامل فساد په چارو کې ناغېړي او ناقانونه ګمارنې بللې دي، خو د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دې دواړو وزیرانو ګوښه کېدل توطیه او سیاسي چلند بولي. یک حلقه خاص متاسفانه در محور رئیس جمهور ایجاد شده که اینا خواسته های شخصی دارند و هر زمانی که یک وزیر خواسته این اشخاص را برآورده نکنه روی رئیس جمهور تأثیر میگذارند و متاسفانه چنین نتایجی به نفع منافع اولیای کشور نیست. په داسې حال کې د مالیې وزیر د ولسمشرۍ ماڼۍ لخوا ګوښه کېږي چې د 1400 هجري لمریز مالي کال بودیجه درې ځلې د ولسي جرګې لخوا رد شوې ده. اوس پوښتنه دا ده چې د مالیې وزیر ګوښه کېدل د ولسي جرګې لخوا د بودیجې د رد کېدو پورې څه تړاو لري؟ د ای راستا سرپرست تازه‌ای که به وزارت مالیه استخدام شدن، اینا قطعا میتونن حداقل یه ماهنگی رو به وجود بیارن و امیدوار هستیم که هرچه زودتر این کنش و واکنش بین مجلس و حکومت حل شد. اوس مهال شپږ وزارتونه او د افغانستان بانک د سرپرستان لخوا اداره کیږي. د ولسي جرګې غړي وایي سرپرست وزیران اجرایي صلاحیت نه لري او په دې وزارتخونو کې د دندو پر مخ بیول له ننګونو سره مخامخ شوي. پرستاد لحاظ قانونی صلاحیت نداره که به اصطلاح بیای حکومت بکنه و مورد بازپرسی در مقابل ملت و در مقابل خود رئیس جمهور کی مسئوله و کسی که به اصطلاح وزیر است که وزیر تعریف میکنه. افغان وګړي هم د سرپرست وزیرانو د چارو له دوام څخه پوز تراغلي. سرپرست گذار ونه خود سرپرست به مندازه ش از دیگه خونه که تا من به همیشه سرپرست باشه به خاطر از اینکه کار پیش نمیره، هر کس کار نمیکنه. افغانستان که دسی وزارتونه شته چې پاغه که دسی وزیران چې مثال سرپرست نه لري، هر سره د خپل واک د لاندې دی او دسی وزارتونه هم چې پاغه که سرپرست دی خود هغه سرپرستانو د پاس چې کوم وزیران دی هغه مثال صحیح وزیران دی. دا په داسې حال کې ده چې د سرپرستۍ د تنظیم قانون پر بنسټ په دولتي ادارو او وزارتخونو کې د سرپرستۍ موده دوه میاشتې ده او کله چې نوماند وزیران د ولسي جرګې څخه د باور رایه وانخلي نشي کولی په یاد وزارت کې د سرپرست په توګه کار وکړي. اوس هم ورځو یوې لنډې دمې ته، له هغې وروسته اقتصادي خبرونه وړاندې کېږي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغ لست. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي په روان کال کې 300 تولیدي کارخونو په فعالیت پیل کړی او په راتلونکي کې د هیواد صادراتو ته 2 میلیارد ډالر هدف ټاکل سوی. د اقتصاد وزارت هم وایي په روان کال کې د هیواد پر اقتصاد د کووید-19 ناروغۍ منفي اغېز ډېره وه او په راتلونکي کال کې د اقتصادي ودې لپاره 2.5% هدف ټاکل سوی دی. په دې ورځو کې ملت ته د دولت د حساب ورکولو پروګرام روان دی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د دې وزارت د پراختیایي بودیجې د لګښت کچه 50% ده او همدارنګه د راتلونکي کال لپاره د افغانستان توکو د صادراتو هدف 2 میلیارد ډالر ټاکل شوی دی. مال با تمام تجار که به بیرون از افغانستان رفتم سرمایه خود بردم، با اونا با مذاکره ایم، با دید باز دیدیم از که بتانیم اونا را پس جذب کنیم که کمک ها امو پیسی خور بیارن به افغانستان و ما یک بستر مناسب برای تجار و سرمایه گذار خود به افغانستان. له دې سره سره چې صنعتکاران څو ځلې ویلي دي چې یوازې په وروستیو میاشتو کې 200 تولیدي کارخونې له فعالیته لویدلې دي، خو د صنعت او سوداګرۍ وزیر وایي په روان کال کې 300 تولیدي کارخونو
په فعالیت پیل کړی دی او له هیواد څخه د وتلو پانګو د بیا ځلې راستنېدو لپاره خبرې اترې روانې دي. د صنعت او سوداګرۍ وزیر ټینګار کوي چې د تولیدي کارخونو د جواز ورکړې پروسه هم به په آنلاین ډول تنظیمېږي. هنوز افتتاح نشده، 20 سال ما برای از اونها اجازه دادیم کنا ماشینالات و مواد خام برای فابریکاتی که کار میکنه آوردیم و 300 فابریکه برای تازه آمده ای کار هنوز افتتاحی از اون نشده. بلخوا د اقتصاد وزارت وایي په روان کال کې د هیواد د اقتصادي ودې کچه 2.5 سلنه ده او همدارنګه د هیواد نفوس د پراختیا کچه هم 600 تنه پیشبینی شوې ده او همدارنګه د افغانستان د صادراتو او وارداتو توپیر 8 برابره ده. در شهرها در حدود 4% و در میان کوچی ها 3% افزایش یافته که دلیل آن قیود و قرنطینه در جریان سال جاری بوده است. هنوز هم کشور عزیز ما وابسته به واردات کالاهای خارجی بوده و یک اقتصاد به شدت مصرفی را تجربه می کند که حجم واردات ما تقریبا 8 برابر حجم صادرات ما می باشد. د اقتصاد وزارت شمیرو پر بنسټ اوس مهال شاوخوا 2000 مؤسسې په عملی ډول په هیواد کې کار کوي چې له دې ډلې ځینې له 200 څخه ډېرې مؤسسې بهرنۍ دي او 50 میلیونه ډالر د دې مؤسسو بودیجه ده. او په ننګرهار کې د کرنې او مالدارۍ وزارت د 212 میلیونه افغانۍ په لګښت پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارلې. د ننګرهار په بېلابېلو ولسوالیو کې 100 میلیونه افغانۍ په لګښت شنې خونې او د 112 میلیونه افغانۍ په لګښت سربندونه جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د کرنې وزیر وایي له دې پروژو څخه یې موخه له کوکنارو مخنیوی دی. اوس هم پام وکړئ، د کابل په بازارونو کې د افغانۍ په وړاندې د بهرنۍ اسعارو د راکړې ورکړې بیې ته له هغې وروسته لنډه دمه او بیا بېرته راګرځو بهرنۍ خبرې. بیا هم خراغ لست. د پرتګال اوسیدونکي د کرونا ویروس له پراختیا سره سم نن د یاد هیواد د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د ګډون په موخه د رایې صندوقونو ته ولاړل. د رویټرز د خبري سرچینې د معلومات پر بنسټ په داسې حال کې چې په پرتګال کې پر کرونا ویروس د اخته کسانو شمېره زیاته سوې، خو حکومت د ټاکنو د ځنډېدو له طرحې سره مخالفت کړی و. داسې اټکل شتون لري چې د پرتګال اوسنی ولسمشر مارسلو ریبیلو به په ټاکنو کې بریا خپله کړي. د روسیې د ولسمشر د مخالفینو د رهبر الکس ناولنی د پلاویانو لاریونونه نن هم روان و. د رویټرز د معلوماتو پر بنسټ دا لاریونونه چې د ښاغلي ناولنی د زندانی کېدو په تړاو تېره ورځ پیل سوي، د پولیسو او لاریون کوونکو ترمنځ د خوډب لامل هم سوي. د روسیې پولیسو تېره ورځ په ټوله روسیه کې څه باندې 3000 لاریون کوونکي نیولي دي. په چین کې ژغورونکو ځواکونو 11 کان کیندونکي چې له 2 اونۍ راهیسې په یوه کان کې بند پاتې و نن ژغورلي دي. د رویټرز د خبري سرچینې د معلومات پر بنسټ څه باندې 40 کان کیندونکي د یاد آباد په هوشان سیمه کې په یوه کان کې د چاودنې له امله بند پاتې و. ژغورونکو ځواکونو ویلي چې لا هم 10 کان کیندونکي بند پاتې دي او د ژغورنې لپاره یې هڅې دوام لري. او د امریکا او چین ترمنځ د لانجو په زیاتوالي سره د امریکا یوه جنګي بیړۍ سویلي سیند ته رسېدلې ده. د رویټرز د معلومات پر بنسټ د امریکا پوځ اعلام کړی چې د یو اس اس روزولټ بیړۍ د یادې ډلې له لوري رهبري کیږي. په همدې حال کې تایوان اعلام کړی چې د چین 8 جنګي الوتکې د یادې باد هوایي حریم ته ورغلي دي. امریکا له چین څخه غوښتي څو پر تایوان له فشار راوړلو لاس واخلي. او سم پام وکړئ د اواد حالات په اړه ټکلیز معلومات ده.
د نن شپې خبرونه ټولګه مملپای ته ورسېده. تر بیا د الله په امان، شپه مو خیر.